غزل دو شعر ارشاد خله کې د مینې سو خبره ساته خله کې د مینې سو خبره ساته پزړه کې لګ رحم کافر ساته د یورپی جنکو حسن خدایا د دوزخ د اور لره ساته د یورپی جنکو حسن خدایا د دوزخ د اور لره ساته غزل مطلب ده ارشاد سپا مکیز سپا دارا نزوانه ایلاری سپا مکیز سپا دارا نزوانه ایلاری پو حد نکلم بیخی لکه مرم ایلاری سپا مکیز سپا دارا نزوانه ایلاری پو حد نکلم بیخی لکه مرم ایلاری لکه خکاری می در پسی سترگی راواله ولی چې مې په مخه باندې بیا لکه وسه لاړې لکه ښکاري مې مننه لکه ښکاري مې درپسې سترګې راواړولې چې مې په مخه باندې بیا لکه وسه لاړې پخه یاري دې راسره تر مرګه وفالله تر مرګه مرګه راسره یې غریبه لاړې مننه پخه یاري دې راسره تر مرګه وفالله ترمر گمر گرا سره یا غریبه لاړی ستاده والو پزې می مور ل دوای راوړله لاک نیم روپۍ را سره وې د مزدورۍ لاړی د چم مننه د چم گاون خلک د ټول په تماشا کړه زما چې په جنجال لیکړم نو هله لیونۍ لاړی مننه د چم گاون خلک د ټول په تماشا کړه زما چې په جنجال لیکړم نو هله لیونۍ لاړې ګرانه ده ګرانه دي لاوره که یوشي علاج زما په رګ رګ کې د زړه پورې نیسته لاړې.